تاسو د خیر او چاله ورغوي ان شاء الله عمران خان عمران خان تاسو مشر خو دې لا کې پر سټک دې منې دې غلې نور کوئی پارٹی جوړ کړنی نه عمران خان بولې غلې مونې نور کوئی بس هغه لوټا دا لوټا عمران خان بس زنده بس پر سټک له بوټ ورکیو کې عمران خان سټک څه شهري شهري دا مطلب دا اول پیپل پارٹی کې پیپل پارٹی نه غو بیا پی ټی ای ته راغو نو دا نه دین نه سادین نه کوټ نه ورکو نه نه بیکار سره مړ سړک غلط کارو کو چیلاړو د عمران خان نه او نور چې دې ان شاء الله تعالی ټول سو کلک ولاړ خو په ایزی سو ولاړ ان شاء الله تعالی او آینده د پاره وټم د عمران خان مش څنګه خی خی شکر ټول بچاله ورکی یاره عمران خان نه ولی وجه څه بس خو خو دې خان خان از اگریټ لیډر خان آنی خان منګا به عمران خان له وټ مخکې مو کړی دی اوس په مو کو او بغیر دغه نه بل چاله وټ و کو نه سینته ولې خو بل چاله نه وره پر سړک پسې مړه هغه خو بس پرې دا وې بس هغه لاړو هغه فنیش شو تر توې پر سړک نه پارٹی جوړ کړل پی ټی آی پارلیمنٹری رندي بارے کې سوې یاره کور سو کې خپل کینه منه پاس کی نه پاس کی السلام علیکم کاکا څنګه خی اور به خیر چاله ورګوي روډ عمران خان ته جی ته پر سټک نوی پارٹی جوړ کړل د عمران خان نه لری جدا کړل دی بارے کې سویل غواړي یرا پکار خو عمران خان پارٹی کې وو پکار وو ولی ډیر د درې انتظار باندې سدل عمران خان پکار عمران خان لازمی دا پارٹی پر خپل پکار نو سټک یرا پر سټک سره غزم کړي زمونږ عمران خان سره کار خو چې عمران خان سپې مودرې اله موټور کوو ها سپې مورې ها وا بالکل پر سټک لینا ورکه سپې ورکه ها وغله ورکو هغه بیا وفادار خو وای کنه پوښه دا خو نه دی بے وفادار بزان په پیداگیر کوي دا تو ځوان اور دچاره اور دی عمران خان بیمار دې موږ پر سړک له وډنو ورکو موږ عمران خان له ورکو چې عمران خان خرودري خر له ورکو پر سړک له نو ورکو ولی اصل کې خرکار پر سړک دی موږ خرکار له وډنو ورکو موږ به خر له وډ ورکو چاري پیټي اند ولاړ ایماندار ستاسو مشر ستاسو مینې پر سړک نه پارٹی جوړ کړای بار کې سوي هغه بار کو چې غل سړی دی بیمانه و تخته د ټول عمر بشر مې دل اگرزي چې څنګه مخ کې خرکار او خرکاری له واپس راځي فلم ختم خرکارو خرکارو واپس به خرکاری درازي پهلې به ختم شو تم د دې ځې پوري وا چې کمه وکړه نن مو درې وټول ورګي فوټبال ورکو ان شاء الله عمران خان بوټي خو ان شاء الله بوټي عمران خان ان شاء الله پر سړک نه پارٹی جوړ کړی دا او په خبره سړک لور کو نو پر سړک لور کوي پارٹی پر اوسه بل پارٹی جوړ نو که پارٹی نه چې د عمل کم پری دی کنه پر سړک پر سړک بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمن کتن کو زم عمران خان او تاسو ګوره پریا ټي وي پنوخار کې موجود يم جیتا ستو پته وی چې پر سړک بل پارٹی جوړ کړی دا او اعلان کړی چې موږ بل پارٹی جوړو او چې کم اسمبلی ولا دي کم چې ممبران دي تقریبا دا دا وې چې ما 57 کسان دي نن موږ راغلی د پر سړک خلکی ته هلته به عوامو سره خبرې کوو چې آیا خلک عمران خان لوټ ورکوي کو پر سړک لور کوي یا پی ڈی ایم لور کوي خلکو سره خبرې کوو چرته مزه موږ سره اوسي السلام علیکم بابا وعلیکم السلام څنګه جی خیر دی سرکی جی ته ته وټ بچاله ورکي وټ په عمران خان ل ورکو چې هغه ډکی مودري هغه ته وټ ورکو دا خو پر سټک خلک راغنا دا غال قره خو عمران خان د لاس هغه خاطک دی پر سټک پر سټک نه پارٹی جوړ کړی دا پی ٹی آی پارلیمنٹری رنت هغه وټ نه ورکي نه هغه نه ورکو مونږ به ورکو که خیر عمران خان لا او دا غ مونږه چې کوم دی نو ډیر دغه کو او دا پارٹی دا هغه ته مونږ په حق په اخلاص وټ ورکو وجه دا چې پرویز خټک چې کوم دی نو دا د عمران خان د لاسه پرویز خټک دی دا دغه ول ورکړی دا خمر ادارا لکه هر غوډه ورکړی دا ول ور دا پری دی او ځان له پارٹی جوړ دا غلط راکړي ها په خبره خټک ل ورکو نو پر سړک دا ورکوي پارٹی پری اوسه بل پارٹی جوړ نو که پارٹی نه چې د عمل کم پری دی کنه خو پرویز خټک ته تاسو به چاله ورکوي عمران تاسو دوه یو یو بل سولړی یو بیا دا پرویز خټک ته عمران خان دا ول مزه فټول ته پته او بل خیره چاله ورکي وډ واسه هغه خبر ده نو سبو وای دا پرې سټک نیو پارٹی جوړ کړل ورکوي ها واخه خپل کس ده اغلی ورکوي ها وا اندره ته وډ بچاله ورکوي جی وډ عمران خان پرې سټک نیو پارٹی جوړ کړی سوای عمران خان ورکوي نه جی تاسو وډ چاله ورکوي نو عمران خان ته عمران خان ته ورکوي ها ته وډ بچاله ورکوي پرې سټک کوئی عمران خان عمران خان له وډ دغه د پرې سټک علاقه ده کنه عمران خان در چا خوخی خیر دی در تو اوټ بچاله ورکه پر سټک یا عمران خان عمران خان د باور کوی پر سټک دی وای نو ورکه ساسو زمو مشر د مو باندې ګران دی خبر نه ده خو یو شور نه عمران خان سره یو خاص وجه کی دی نه یې خاص وجه نه خو بس وای اړ نه مې نه ور باندې او پر سټک نه پارٹی جوړه کړه بارے کې سوي هیڅ نشي ویلې رور هیڅ نشي ویلې خیو شکر دې اوټ بچاله ورکوي پر سټک یا عمران خان
ګور بجی چاته بو فیصله نه راغړي نه جی او پر سټک نه پارٹی جوړه کاږي بار کې سوای نه فلال خو نه جوړ کړی جی نه اعلان وکړو نه نه مخو دل اوس اعلان کو پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹری ها جی پی ٹی آئی پارلیمنٹری پارٹی جوړه ها جی ما ته خو بتای سه دی بار کې فلال جی ٹھیک شو یو دو منټ راغول شي اردو آتی ہے پشتو دو منٹ دے سکتے ہو بات کرنے کے لیے ووٹ کس کو دے گے پرویز اٹک کو یا عمران خان کو عمران خان نہیں ہم سیاست پہ بات نہیں کر سکتے اس کی وجہ یہ ہے نا کہ جو غریبوں کے لیے صحت ہیلتھ کارڈ ہوئے نا وہ اچھے یہ کیوں ڈر رہا ہے بھائی کوئی بات نہیں وہ اس کی اپنی بات ہے اچھا جی اور چنگا جی خیر السلام علیکم اوٹ بچا لو کہ خیر اوٹ بدر شاہ رخ خان تا ورکم شاہ رخ خان خوبا کہ نشتے دے نو بس اوس خو ٹول ختم شولے نہ نو اس بیا کی کنا اوس خو یا با سلمان خان را دی یا با شاہ رخ خان را ختم شی خو نہ دی ہا سو ختم بدر ٹول ختم دی دا ٹول نل بٹا نل دی پوشی سرے پڑے لا پوکڑے لگے ہا وو بس غریبانہ نے ٹول تباہ کڑی دی پوشوی نو زنا تو کنا مخ کی حکومت کی سہولت خو کو وسخره یار مون خو چې واړه را لوي شو هم د کال له دا غاله مخ کې مون سره شو غسته و سیم نشو غسته ګرانی دا ها اسې ته به خې چاله وټ نو ورګه زدا پر اچا تا نو ورګوم ولی چې دا کم حالات مونږ ولي دا نو باز دای ته مونږ سلام نه نو دی حالات زمیندار خو چې کم دی پی ڈی ایم دی یار جی 400 کرا شو مونږ چاته نه السلام علیکم در تو ازوان اٹھ دچا رہے اٹھ دے عمران خان ولی پر سٹک کولین ور کی دا ہلکے دا علاقے دا دا غلا کدا کو بیمار دے من پر سٹک ل اٹھ نو ور کو من عمران خان ل ور کو چ عمران خان خر ودری خر ل ور کو پر سٹک ل نو ور کو ولی اصل کی خرکار پر سٹک دے من خرکار ل اٹھ نو ور کو من بخر ل اٹھ ور کو چاری پیٹی ایندا ولا ل ایماندار ساسو مشر ساسو مینه پر سټک نی پارٹی جوړ کړه یی بار کې سوی هغه بار کو چې غل سره دی بیمانه و تخته د ټول عمر بشر مې دل ایګرزی چې څنګه مخ کې خرکار او خرکارې له واپس راځي خپل ختم خرکارو او خرکار واپس به خرکارې راځي پهلې به ختم شو تم د دې زې پورې وا چې کمه وکلا له ان شاء الله چې ستنه مو درې ټول ورګه فوټبال ورکو ان شاء الله عمران خان بوټي خو ان شاء الله دغه ته اوټ بچاله ورګه وي اوټ عمران خان ان شاء الله پر سټک نه پارٹی جوړه کړی دا جی بالکل نه ورګه وي نه جی منګه عمران خان سره وخت سره ان شاء الله غو ټول ورګه تاسو بچاله ورګه وي زما ګوټ ان شاء الله جمعیت دی ان شاء الله کیږي نه پته لګی چې بالکل جی بالکل ان شاء الله تاسو د خیر اوټ شاله ورګه وي ان شاء الله عمران خان عمران خان جی تاسو مشر خو دې علاقے پر سټک دی منه دی غلې نه ورګه پارٹی جوړه کړنه نه عمران خان بولی اغلی ونی نور کوئی بس آقا لوٹا دا لوٹا ہاں عمران خان بس زندہ بس تو دغه راشی چې مطلب دا اسلامی نظام راشی در تو چې دغه یو تاسو نه کوم اجیا پر سټک له بوټ ورکیو کی عمران خان یاره پر اسخان پر سټک څه شهري شه دا مطلب دا اول پیپل پارټی هی پیپل پارټی نه غو بیا پی ٹی ای درا غو نو دا نه نه دین نه سادین نه اوټ نه ورکوي نه نه بیکار سره مړ صحیح سره مطلب دا ګور پور نو خار کې د اسپیټال کې قاضي حسین احمد اسپیټال دا مطلب ټول خپل کسانې برتي کړي دا پور نو خار دا د هغه د چا پور نو خار ولې کو دا غوړې مان کې غدي ته په خپل مطلب چونې کې تو سیګي او بل سړی راشي تا په ځای دکان نه وري دا و کې بار سړی راشي بار نه راشي نو مطلب دا نو ما دا قاضي حسین احمد اسپیټال چې دا پور نو خار ولې کو دا د مان کې ولې دا ته چې اوټ ورکې چاله یاره اوټ مطلب دا عمران خان تکړه سړی گزاره کوي مخ کې نه خد دا حکومت خو لیر بیکا مخ په 1500 روپے توړو اوس په 2700 دا صحیح خپل سوچو کا او سوچې عمران خان سپې مودري اغه له موټور کوو ها سپې مورګي ها ها بالکل پر سټک لینا ورکې سپې ورکې ها هغه له ورکو هغه بیا وفادار خو وای کنه خو شو دا خو نه دی بیا وفادار بزان پیداگیر کوي السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم درت و اوټ بچاله ورکې د خیر ان شاء الله نېشنل پارټی لا نېشنل پارټی لا ها پر سټک نوی پارټی جوړه کړې بارے کې سویل وانه یار پر وس خټک زخه مې سا خټک ورته ټول سیاست خراب کړې دي دا امیر نو شهر دی الیکشن نمخ کې بغیر زیدو الیکشن نه پس مونږ نه دی لیدلې اوس چې پلان نه دا هر سلال نو زو اگانو باندې ګرځي تاسو نېشنل اوټ ورکوي دا وا پی ټی آی یو ما اور اسحاق پوجا مې پارټی پرې خېدا السلام علیکم خیر اوٹ پر سٹک دور کے عمران خان نے
یرا بستا سبد ر زمون یو مرګره دی اور زمون غرور دی بس دا عمران خان دی پر سټک هم نور ورکران مخدی خو عمران خان جګم دی پورا ورلد خپل پارٹی جوړ کړه کنه پر سټک یرا پر سټک سره زمون کړي زمون عمران خان سره کار دی صحیح شو جی سلام څنګه کاغه خیر دی یو ټیک ټاک درا ته اور د چا دی خیره پی ٹی آئی یا پر سټک یرا سر جی مون خو بس واستنګ راو مون خو ورډو چالم نور کو ټول می ازماو کو جی بیخی نی ورکوي نا مون خو ډیر د ملک مطلب حالات تو ګورو کنه اسی دا تو ہے کنه سخه 75 کالو کې دی سٹیبل نه کو کنه ملک نو دینه پس وسی نا دا خو اوټ خو چې کم دا خو لازمی ورکولی اوس پر وسټک نه پارٹی جوړا کستا سو د علاقې امینه هم دی نو تاسو بیخی را دنه بدلوي مو خو بیجان د سه خپل د مالک اوسه تا ګورو دل تک ترقیات کارونه نه دي شوی خوش پر مشرف دور او دونه روډونه جوړ شوی او دونه کار شوی یقینو کا وړو ټوړه 250 روپے کیو غریب سره خوشاله او امریت کی چکم ده کنا پاکستان ترقی کوي جمهوریت کی ترقی نه کی مونږ دا او غړلو بس دا اولی درو آ وټ نه ورته مشه څنګه خی خی شکر وټ بچاله ورکی یاره عمران خان ولی وجه څه بس خوخ مو نه نو بس دې مخ وخت نه سو اوټ چلا ورکې رورا اوټ په یاره ان پی لا ورکو سر پټلې ورکې ها وا وجه څه کېدې یاره هې درو تی ډېر خسړې دي نو تو دا خو چې کم دې دغه نه خور دي هغه د مردان دي بس دا ټوله کې پی کې ده کنه پنجاب نه خونه شروع واسته بلو نو ته به خیر هوتی خسړې دي نو خو ولته کې دغه دلته کې بمراشي کنه تاسو اوټ چلا ورکې دل به ټیکټ ورکای ان شاء الله ټیکټ ورکې مې عمر له وټ ورکو در ته پر وسټک نه پارٹی جوړ کړل پی ٹی آئی پارلیمنٹری اندی بارے کې سوې یاره کورسو کې خپل لکینه منه پاس کی نه پاس کی ټول بچاله ورکې راګه یاره زه خو ټیم عمران خان نه ورکم پر وسټک دینه ورکې نه نمړا تاسو بچاله ورکوي یاره عمران خان به منی خیر دې عمران خان نه علاوه ور پټای له ورکو نه عمران خان نه ورکوي نور پټان له ورکوي ها بالکل یو خو معلومی کنه یو د چا چل به ورکي کوم پارٹی به کیدا مولانا صاحب شو نواز شریف پارٹی شو نه اور دی یو دی مولانا صاحب بیا نواز شریف بعد دی دواړو کی چکم یو تم شو السلام علیکم کاکا څنګه خی اور به خیر چل ورکوي وړ عمران خان ته جی تاسو مشر خو پر سټک دی کنه دی خلکی موږ جمشید میازوی ته عمر فاروق ته ورکو ان شاء الله ته ورته زمو 14 ته 45 وټو نه ته پټو ورکو در ته پر سټک نه پارٹی جوړ کړل د عمران خان نه لری جدا کړل دی بارے کې سویل غواړی یاره پکار خو عمران خان پارٹی کې وو پکار وو ولی ډیر د درې اقتدار باندې سدل عمران خان پکار عمران خان لازمی دا پارٹی پر خپل پکار نو اځه ستاب خیال باندې ستاب سوچ باندې په موجوده وخت کې د پاکستان ته کم لیډر ضرورت دی عمران خان د شبا شری د پدور رحمان یا د پرويسټر یاره جی خو هم خو عمران خان ضروری دی ډیر ضروری هغه سیاسي لیډر دی خل لیډر دی پاکستان سوچ خدي عوام د پاره بل لوګو د عوام کو پرشه ګرانه دی وجه بس هغه د پاتې شته باقي صحیح لیډر دغه دی پاکستان کی سوچو کوي عمران خان د بل لیډر سوګ نشه سوچ والا هر سړی راغلی خپل پورې پورا کړی تللی دی او دې لوګون صحیح سړی دغه دی جی ان شاء الله کاکا در ته اوټ بچاله ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم دا څه کار دی چې اوټ کم خو دغه ولا راځي لکه مطلب دا چې هغه ته به ورکو نور بچاته ورکو نه یو خو پکې یاد کنه پی ډی ایم پی ټی آی ان ټی یاره زما خو خیال دا سیده چې زو پیپل پارټی ته ورکو نور خدای شخص خپل مرزي ډیر خلک ډیر خلک به وښونه یو قابل خو ته دا کی زما د امر شرور دی هم چاله اوټ ورکي خو دې وکی دې مليان له ورکی ته بچاله اوټ ورکه کاکا یار خو دا پر چاله نور کوم ورو تا ولي ټول را ل پخ کړي نو خا خبر دا چې بدا خپل دغه کو دا نه یو خیر یاد کړه ها جی کده شي ور کی یو لک کم لک درې نه ور کوم مخ کې به چاله ور کوم مخ کې مونږه مسلم لیگ مسلم لیگ لا ور کوم نو چې په مرګ تا جی او 55 تا جی
او بچا لتا سو ورک عمران تا عمران خان تا ورک ها عمران پر سټک نه پارٹی جوړ غل دی جی یار هغه غل پتہ نشته جی غل اٹھنا ورک وای نه پیټی پارٹی ته را وړي بالکل ورک او پیټی ایت جی پیټی کی نه ورک وای نه نه ورک السلام علیکم خیو خیر دی جی ٹھیک ٹھاک او بچا ل ورک پورٹ کو میار دا دل چاته میرا دا نشته دی دا ولی نو بس اکمل روان دی پدیل کې بده چاته وټ ورکي اکمل نه گئی دی پدی منګي ذمہدار سوق دی بس دا مشران دینو اکم مشران دا بر کورسو ته خوشاله کی نو چاته جده کو مونږ والا کنه کوم پروي سټک ته عمران خان دی کو شاباش شریف ته کار یاو دی بيکي چل وټ نو مګي نه بس دا دل مړه ټکه دی لے دی مکمل پلوه نو ما څنګه یې څنګه دی پور بچاله ورکي پورټ ان شاء الله تعالی د عمران خان لبه ورکو پوشي او که خیری آینده د پاره ویم نو د عمران خان خو کوم کسان دی ټول تی لاړلو پر وسټه کم لاړه پارٹی په وسطلا پر وس غړو غلط کارو کو چي لاړو د عمران خان نه او نور چې دی ان شاء الله تعالی ټول سو کلک ولاړ خو په ایزی سو ولاړ ان شاء الله تعالی او آینده د پاره وټم د عمران خان عمران خان به ورګی کنه ان شاء الله پر وسټک نوې پارٹی جوړ کړل جی پی ٹی آی پارلیمنٹیرین لکه نو می دی پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین نو دی بار کې سویل وړي بس به دا غ خپل خو خدانو چې د عمران خان نه لړ خو غلط کاری وګ چې دا غنه لاړو نور کسان هم نو بس دا هر چا خپل خو خره خو زمونږ عوام زړه دا غواړي چې موږ عمران خان له وټ ورکو صحیح اه واه خوش بس که شمه